که ستا نه چېرته مونځ قضا شي نو ته به د قضا مونځ څنګه بیا راګرځې. شیخ صاحب ډېره اسانه طریقه ښودلې ده. دا مسلې هر چا ته راځي نن سبا چې مونځ قضا شي نو بیا به قضا مونځ څنګه کې. شیخ صاحب ډېر قیمتي خبرې پې کړي دي. راځئ دا بیان ناسره تر اخره پورې واورئ چې قضا مونځ به مونږ څنګه کوو. د قضا مونځونو طریقه دا ده چې کله د تم رایاد شو او کله د تم موقع میلاو شوه نو هغه مونځ به په هغه ټیم باندې کې. او دا طریقه چې د عوامو یې زده کړې ده د بعضو مولیانو نه او پته نشته چې په دې به هغوی څه دلیل ښوولی. زه خو حیران یم ورته چې کله د نه مونځ پاتې شي لکه نن د نمازدیګر مونځ پاتې شو نو دا به سبا د مازدیګر د منځه سره بیا راګرځي. پته نشي په دې څه دلیل دی. او بل دا چې دا ګرنټي به څوک ورکړي چې سبا مازدیګره پورې به دا سړی ژوندی د دې څوک ګرنټي ورکولی شي؟ نشي ورکولی. نو څنګه دی د سبا مازدیګره پورې دا مونځ پرېږدي؟ دا بې دلیله کارونه دي. دغه شان د هر منځه نه مخکې یو مونځ کول وي دا به چې ته زموږ نه قضا شوی نو هغه مونځ پکې راوګرځېده. دا بې دلیله کارونه دي. دا بعض چې مکې مدینې ته راشي نو دلته لږې مونځونه کوي. یو مونځ دلته په 1 لاک دی نو موږ چې یو مونځ راوګرځو قضا مونځ نو څو مونځونه به راوګرځول؟ 1 لاک مونځونه به راوګرځول. دا ټول بې دلیله کارونه دي. ټول بې دلیله خبرې دي. او دغه شان دا بعض چې قضای عمري کوي د رمضان په میاشت کې چې کومه اخرنۍ جمعې او په هغې باندې یو څو رکاته وکړي او دا وایي د ټول عمر قضا مونځونه راوګرځي. هسې ګپې جوړ کړی د دې دین نه. نو د مانځه چې د نه قضا شو او عذر یې و ځکه چې دا فایده یې د ساتئ کوم مونځ چې قصدن عمدن لیټ کړی شي دا مونځ الله نه قبلوي. که 1 لاک پیرې هم وکړي خو الله یې نه قبلوي. اوس یو سړی دی ناست دی ګپ شپ لګوي او د مازدیګر د منځه ټیم دی او دی ناست دی ماښام بانګې وکړي. ټیم د مازدیګر څه شو؟ ختم شو. اوس دی وایي چې زه به د مازدیګر دا ورسره وکړم. موږ ورته دا وایو که ته 1 لاک پیرې د مازدیګر د مونځ بیا کې الله یې نه قبلوي. ها څنګه ولې؟ جواب د هغې دا دی که چېرته د مازدیګر د مونځ د ماسپښین په ټیم کې قصدن عمدن کړی وی دا الله قبلو؟ نه یې قبلو. ټول دا مني او دغه سړی هم مني چې د مازدیګر د مونځ چې مخکې کې ماسپښین ته راورسوي نو الله یې نه قبلوي. نو څنګه بیا چې کله ته د ماسپښین د مازدیګر د لیټ کې او ماښام ته راورسوي نو بیا یې څنګه قبلوي؟ دلته هم تا قصدن عمدن د وخت نه لیټ کو، هلته دې قصدن عمدن د وخت نه مخکې کو نو ټول یې مني چې دا مونځ نه قبلېږي. نو چې کله قصدن عمدن د وخت نه وروسته کي نو بیا څنګه قبلېږي؟ نو دا مونځ بیا راګرځول او کول دا د هغه چا دپاره دي چې هغه معذور عذر ورسره وي. په دې کې د مسلمانانو سره یو لوی عذر و چې هغوی په جهاد کې او په جنګ کې مصروف وو. د هغې د لاسه چې د مازدیګر مونځ او د ماسپښین دا ترې لیټ شوي وو. دوی سره عذر. بله مسله دلته دا فایده بیانه شوه چې کله د نه ډېر مونځونه پاتې شي نو په هغه ترتیب باندې به یې راګرځوي. لکه اوس دې کې د مسلمانانو نه د ماسپښین مونځ پاتې شوی او د مازدیګر یې پاتې شوی او ماښام پې مو نو اول یې کم یې وکړو؟ ماسپښین بیا مازدیګر او بیا ماښام. دا فایده د دې ځای نه راووته. والله اعلم.